باجاولم لوټ کړي کوخ دې ژوندې لرم سر دې و نما دا اډیاله ډاکټر تکرز لا اډیاله باجوله باندې ما ها ملګرو د ریحان زیب کمی خبرې چې دی هغه تاسو واورې دی پر ریحان زیب باندې چې کم فایرینګ شولې تقریبا ډیر شمه ورځ ده د هغه کم قاتل چې دی هغه لا پټه خو په تقریر کې تاسو واورې د چې ریحان زیب وای چې آیا زبا د هغه کسان نه بدل اخلم کم چې د باجوړ کم پړ وهلې دی کمی پیسې وهلې دی وې کپ دیو باندې ما د اډیاله جیلونه ونه کاتن وې زبا هم هغه ځوان نه ما کمی خبرې ارسې چې کړو دا غنه پس چې دا سره کوم واقع وشو دا غنه به تاسو ټول زیات خبر جي زیات تر تفصیل پی کول نه غواړم ځکه چې الریډي ډېر زیات ویډیو مونږ په دې باندې جوړی کړی دي خو دا نوې ویډیو ور مونږ ما کوشش کوي تاسو سره دا شریک کم ځکه چې نن سبا دا غي کم قاتل چې دی هغه لا پټ دی حکومتي کم کمیټي جوړه شو او دا غي هم سر رزلټ راوونه وته د جرګي کم سیستم چې هغه هم سر رزلټ راوونه وته بس الله تعالی چې کم دی د هغه دی مددگار شي دا غي مور او پلار چې کم دی ډېر زیات سخت پریشان دي او الله دی وکړي دا غي کم قاتل چې دی هغه زر تر زر را پیدا شي نو دغه لنډ شان ویډیو و هغه تاسو سره شریک کوله امید لرم ویډیو بم خوښ شوی که ویډیو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نوی چینل سبسکرایب کړئ د راسي نور ویډیو غانو د پاره